الكفار سورة الممتحنات اشتم سپارا آیت نمبر لسم و یو لسم دیزین اللہ جل شانه د زنانه و احکامات بیانی کلچی صلح حدیبیه وشوا لپائی کی اوشق دامو چی کچری یو سڑی یو کافر مسلمان شي او مسلمانانو تراشي دا هغه به کافرانو ته واپس کولی شي او که د مسلمانانو یو کس لاړ نو هغه به نشي واپس کولی. نو دغې دوران کې بعد زنانو ایمان راوړه او هغې مدینې طیبې ته رالی. نو شرط خو دا و چې باید دوی به واپس کېږي، خو الله تعالی دا آیات رالېږه چې کومې زنانه هجرت وکړي د هغې امتحان واخلې. نو که دی صرف د ایمان او د اسلام د خاطر راغلي نو الله تعالی وایي کافرانو ته مو واپس کوي، ځکه د کافر دپاره مسلمانه زنانه روانه ده او نه کافره زنانه د مسلمان دپاره روا ده. یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اذا جاءکم المؤمنات کله چې راشي تاسو ته مؤمنانې زنانه المؤمنات بألسنتهن بس په ژبه باندې کلمې شهادت وی او مهاجرات هجرت کړي نو فامتحنوهن تاسو د هغې امتحان واخلئ. په دې کې ګڼې زنانه راغلې وې، یو پکې ام کلثوم بنت عقبا د دې رونه راله پیغمبر علیه السلام ته و چې تا سره زموږ معاهده شوې ده چې زمون کسانو مونږ ته واپس کړي. نو الله تعالی وایي امتحان ته واخلئ، د امتحان به ته دا غشته چې ما خرجنا الا رغبتا فی الاسلام، د الله رسول مونږ نه یو راغلي مګر صرف د اسلام د خاطره، نه مو چا سره تعلق شته، نه مو د خپلو خاوندانو سره نالګي ده، نه سیل سپاټې د راوتې یو، خو صرف د ایمان دپاره راغلي یو. الله وایي الله عالم، الله ښه خبر دی به ایمانهن د هغې په ایمان باندې، او که ستاسو مخکې سره په ژبه باندې لا اله الا الله وي نو الله مې واپس کوي. نو فإن علمتموهن که تاسو ته پته ولګي چې دغه زنانه مؤمنات مسلمانانې دي نو فلا ترجعوهن دی مو واپس کوي کفار کافرانو ته، لهن حل لهم دغه زنانه د کافر دپاره روانې دي او ولا هم نن دغه کافران يحلون لهن روار دغه زنانو دپاره د مسلمانو د کافر تر منځ نکاح نه کیږي. مفسرین لیکي چې دې آیات نه مخکې جایز وه، لکه د پیغمبر علیه السلام لور و زینب رضی الله عنها دا د ابوالعاص بن ربی په نکاح کې وه، حالانکه دی غیر مسلم وو، خو یې دغه وخته پورې دا مسله نه وه راغلې. خو چې کله د آیات راغې نو بیا نکاح ختمه شوه، د دغه ابوالعاص په قید کې راغې بدر کې. نو بیا چې پیغمبر علیه السلام صحابو سره مشوره وکړه چې باید دینه به فدیه واخلو، نو د ابوالعاص سره سنو، نو د زینب یو هارو یو امیلو چې هغه له خدیجې بیبي ورکړی و، نو دې په فدیه کې هغه هار راوړو. پیغمبر علیه السلام چې هغه ولیده نو خفقان ورته ورسېدو، صحابو ته وایي که ستاسو خوښی نو زما دا زوم چې دی ابوالعاص دی به دغسې پرېږدو، هغې د الله رسول مونږ ته منظوره ده. نو الله وایي لهن حل لهم ولا هم يحلون لهن او آتوهم ورکې دې کافرانو ته ما انفقو کما خرچه چې دی په دې خپلو بیبیانو کړي مهارې ورکړي یا نور سکالې پتري. ولا جناح علیکم او په تاسو ګناه نشته مسلمانانو ان تنکحوهن چې له دغې مسلمانانو سره کومې زنانو ایمان راوړې نکاح ورسره وکړئ، اذا آتیتموهن اجورهن کله چې کافرانو ته هغه مهر ادا کړي الله تعالی وایي خیر دی که وروسته ورسره تاسو نکاح کوئ. مسله دا د فقها لیکي چې ته مسله دارالحرب وایي، مثلا زنانه په دارالاسلام کې ده او بله په دارالکفر کې ده، د بادشاه برو غاړي دواړه او دغې خاوند ته به ایمان پیش کړي، که ایمان نه راوړو خو نکاح بحال ده، لکه پیغمبر علیه السلام د غزوه مسلمان شو. مفسرین لیکي چې دغه نوې نکاح نه وتړل شوې.
بس پیغمبر علیہ السلام دغه دور هغه سره پاتې شو او خاون انکار وکي. یا کدا سی صورت او چې وضعیت د مسلمانانو بادشاه هغه سره رسوخ نه رسیدو هغه ته پاتې شو دادل ته پاتې شو. نو الله و چې تاسو تخپل مهر واپس کې نو دغه زنانه ستاسو دپاره روا دي. اولا تمسکو یا لا تمسکو مشدد مخفف دواړه دی. تاسو مساته بیا شامل کوافر اغه ناموس د کافرانو زنانو بلکې الله تعالی وی حکم راغی نو بس کافرانه پرې دی. نو عمر سه سره دو بی بیانې وي او دواړه غیر مسلمې وي او چې کله د آیات راغی نو عمر سه دواړه پرې خو دی. او وسالو تاسو اوغاله ما انفقتم کم خرچ تاسو کړی په کوم زنانو باندې او هغه نعوذ بالله مرتد شه واپس لاړه. لکه مفسرین لیکي چې شپږ زنانه داسې وي چې هغه نعوذ بالله مرتد شوی وي کافرانو ته واپس تللی وي. نو الله وایي تاسو ته خپله خرچه وغواړی. اول یسألو هغې د مو غواړي ما انفقو چې کومه خرچه کړي. ذلکم حکم الله دا د الله تعالی حکم دی. یحکم بینکم الله ستاسو منځ کې حکم بیانې فیصلې کوي. والله علیم حکیم الله خبردار دی او حکمت والے دی. و ان فاتکم شو من ازواجکم من الکفار اوس که داسې زنانې چې هغې کافرانو ته واپس وتښتي نعوذ بالله مرتد شي او فعاقبتم تاسو هغې له سزا ورکړه هغې سره مو جنګ وکړو او په دغې غزا کې مالی غنیمت راغی نو فعاتو الذین ورکې هغه کسانو ته خپله خرچه ذهابت ازواجهم چې تښتیدلي د هغې بیبیانې یعنې کوم مسلمانان داسې چې د هغې بیبي تلي نو د مالی غنیمت ورله سره د هغې هغه مهر او خرچه ادا کړي. یا دره چې د کافران نو غواړی چې بایی دغه زنانه تاسو تراغلی ده نو د هغې خاون به دغه مهر او دا خرچه ادا کوي. مثل ما انفقو په مقدار د هغې چې څومره دي خرچه کړي. او واتقوا الله الذي ویریږئ د الله نه انتم به مؤمنون چې تاسو په دغې ذات باندې ایمان راوړی دی. نو ګوره الله تعالی و چې د کافرانو زنانو مهر د هغې ته واپس شي او د مسلمانانو زنانو مهر د هغې ته واپس شي او موږ به تاسو مهر نه پیژنو. مهر د بیبي حق دی چې کوم د نکاح وخت کې مقرر شو دی وجنه مسله داده که یو سړی وفات شي او مهر یې نه ادا کړي د وارثانو کې مال الله تقسیمیږي چې د بیبي مهر تر سره جدا شي دا د هغې حق دی. نو الله تعالی وایي چې تاسو دغه حقوق ادا کړئ. یا ایها الذین آمنوا ای د ایمان خاوندانو اذا جاءکم کله چې راشي تاسو ته المؤمناتو هغه مسلمانان زنانه مهاجرات هجرت کوونکي نو فامتحنوهن تاسو د هغې د ایمان امتحان واخلی. او الله اعلم الله حقیقت کې ښه خبر دی به ایمانهن د هغې په ایمان باندې. نو فإن علمتموهن که تاسو ته پته ولګي د هغې د ایمان چې مؤمنات دا مؤمنات دي فلا ترجعوهن نه مه واپس کوئ دغه زنانا الکفار کافرانو ته. لا هن نری دغه زنانه حل لهم روا د هغې دپاره ولا هم او نه دي هغې یحلون حلال لهن دغې مسلمانانو دپاره یعنې کافر دپاره دا رشته روانه ده. وآتوهم او ورکې دې کافرانو ته ما انفقو اکمه خرچې چې کړي بیبیانو باندې. ولا جناح علیکم او نشته ګناه په تاسو باندې ان تنکیحوهن چې تاسو نکاح وکړئ د هغې سره. ګوره علماو دا مسله هم لیکلې ده چې موجوده انګریزانو سره نکاح لیکېږي اگر چې دا اهلي کتاب دي عیسایان دي یا نصرانه دي خو دې په خپل دین نه پاتې شوي. نو که یو سړی یو نوجوان یورپ ته لاړ شو انګلینډ ته لاړ او هلته یو انګریز سره نکاح کړه دا صحیح نه ده ځکه الله و چې د مسلمانو د کافر منځ کې نکاح دا نه کیږي. دا ملک دپاره هم نقصان دی او د دین دپاره هم نقصان دی. ازاته تموهن کله چې ورکې تاسو دغې زنانو ته اجورهن مهرونه داغي. ولا تمسکو او تاسو مساته به شمل کوافر غناموس او عزت د کافرانو زنانو. واسالو او واړه ما انفقتم هغه چې تاسو کومه خرچه کړي په هغې باندې. وليسالو او دې غواړي هغې ما انفقو چې څه خرچه کړي. ذلکم حکم الله
دا حکم دا الله تعالی دی یحکم بینکم الله حکم جاری کوي په منځ تاسو کې والله علیم حکیم الله خبردار دی حکمت والا دی وان فاتکم او کلاړ شي تاسو ته شیون سی حصہ من ازواجکم د بیبیانو تاسو یعنی دغه زنانه لاړې شي د کفار کافرانو ته او نعوذ بالله مرتدشین فعاقبتم تاسو غزاو کې داغي سره وراشي غنیمت نفعات الذين ورکه هغه مسلمانانو ته ذهبت ازواجهم چې تل دي بیبیان داغي کافرانو ته مثل ما فشان داغي انفقوا چې دي کما خرچه کړي واتقوا الله الذي ويرګه داغي الله نه انتم به مؤمنون چې تاسو په ذات باندې ایمان راوړی دي. استغفر الله.